بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کو زره بیا تاسو خوب دوست تاسو خوب ملګری ملک سلطان تاسو ورګا آزاد نیوز په شمنه حاضر دي یو نیمه مسره کدر مونږ زمندو څنګه تاسو ته پته ده چې په دې وخت کې د موږ سره موجود کوم کینډیډیټ د جماعت اسلامي علي عباس صاحب دا غوی نوم دی چې پی ایچ ڈی اوم دا غوی په پوسټ کې لګی شوی دی د سره مزید خبرې ترې کوو خو په دې وخت کې چې کوم دی دا غوی تاسو ته پته ده چې دا غوی چې کوم انتخابي نشان دی هغه ترازو دی او هغه هم لګیا دی د الیکشن لپاره د میرشپ لپاره هغه هم دی میدان ته راوته دی او دا غوی هم دا کوشش کوي چې را مونږ ته دا خپل جیب چې کوم دی دا په صحیح مانو باندې مونږ حاصل کوو او خپل پارٹی ته خپل ټیم ته چې کوم دی دا مونږ دی ډالې په تور پیښ کو زمو سره موجود دی ګران قدر میلمه دی او تعلیم یافته انسان دی دا سره خبرې ترې کو زمو سره اوسه آزاد ونی سره اوسه هغه کې د دومره تعلیم یافته نشته دی پی ایچ ڈی سکالر دی نو زمو د علاقې حق په ان شاء الله دی مترولي او د یونټی زیات مونږ دی ان شاء الله او دا چې کوم دی پی ایچ ڈی سکالر هم دی او دا د عوامو د مستقبل لپاره سوچ کې او زمو د کارټنګ تحصیل کې کوم دی دی لپاره علی عباس امرا تعلیم یافته پکې نشته د علی عباس امرا خدمتگار پکې نشته د علی عباس امرا چلیدلې سړې چې کم دی وطن لکم کم ضرورتونه دي پاغه باندې هغه پوهې دی دا هغه پکې السلام علیکم سر ټول مخکې مونږ تاسو ته د آزاد نیوز په شمنه هرکلی وایو وعلیکم السلام سر تاسو رولمبې پښتنه صدرنګي کو دا تاسو چې په کم الیکشن تر هوته سر تاسو بنیادی وجه سو دا سې سو وجوهات جوړ شو چې تاسو دومره تعلیم یافته او دومره پی ایچ ڈی تاسو کړی دا یو ډېر خپل ویژن دی تاسو او تاسو سر سیاست لار تر زما د الیکشن کول مقصد دا دی چې را مونږه غریب خلک چې کم دي عام طبقه خلک چې کم دي نو دا سیاست تراشي څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ په ملک کې دا سیاست چې کم دي نو په دې باندې د مالدارو یا د خاص خاندانونو قبضه ده دا د مالدارو د پاره یو کیل دی دا غوی یو شوق دی خدا د غریب ضرورت دی د دې نوجوان ضرورت دی نو مونږه دا وایو چې را دا سیاست چې کم دي د محلاتو نه دا د نوابانو جاګیردارو نه آزاد کو او دا سیاست چې کم دي نو د عامو خلکو ته آسان کو عام خلک چې کم دي نو هغه راتلی شي او عام خلک چې کم دي الیکشن هم لړاوي یو عام نوجوان ایم پی ایم جوړې دی شي مینیم جوړې دی شي دا تحصیل میرم جوړې دی شي زما د الیکشن کول بنیادی مقصد دا دی دا راته وایي چې علی عباس صاحب تاسو منشور مخکې سي دي خدمات تاسو سي دي د علاقې لپاره الحمدلله مونږ خو خپل منشور ورکړی دی په میډیا باندې او هغه خلک ګوري مو دا غي ډیر زیاته دغه ده پذیرایی را روانه ده زما دا ویژن دی چې مونږ ان شاء الله دا کاټلنګ مونږ کلین اینڈ گرین کاټلنګ به مونږ جوړو د دې دا سینیټیشن سیستم د دې دا چې کوم د اوبو دا سیستم دی د دې دا گلی او د دې دا بازارونه ان شاء الله دا به مونږ خسته کو او الحمدلله په دې لاین کې زما 20-25 سال ایکسپیرینس ته ما د مختلف انټرنیشنل ارګنایزیشن سره په ټاون پلانینګ باندې په سینیټیشن باندې په دې ما کار کړی دی ان شاء الله دا ایکسپیرینس په زبر وکړ راولم او دا مونږ یو ماډل یو ډیولپ تحصیل جوړو دل تکي به مونږ دا انشور کو چر غریب سړی ته یو عام شهري ته په سرکاري ادارو کې وی آی پی پروتوکول ملاويږي او د کار بغیر سرشوت او بغیر سپارښت کیږي او مونږ به د غریبانو په سر باندې لاس دوه د دې لپاره یو ویلفیر فند به مونږ جوړو چې دا غینې مونږ د غریبانو یتیمانو او بیکسو خلکو چې کم دي نو امداد وکړو په دین علاوه چې کم د بازارونو کې چابړی والے دي گاډي والے دي د غریبانو خلک دي دوی سم مناسب زین نشته دی په عزت سره خپل روزي نشي ګټلې ان شاء الله دا به زین شور کوم چې دې ته مونږ مناسب زین ورکو چې دې په عزت سره خپل روزي ګټلو قابل شي ستاسو په پوسټ کې مونږ یو ډیر عجیب غونته شیولې دوه چې پاغه کې تاسو داسې قسم لیکل نه دی کړی چې یاره نډرن بے پاک یا داسې الپاس تاسو نه دی دا کړی بس تاسو سیمپل پوسټ چاپ کړی خو تاسو د پوسټ باندې چې کوم نه نو دا یو دغه تاسو لیکل چې گرین کارت لنګ نو دې حواله سره به تاسو الیکشن مونږ ګټ کړی څنګه تاسو ته ما وی چې زما مقصد هم دا دی چې دا روایتي کلچر چې کوم دی نو مونږ بدل کوو د یو نوی ویژن او نوی پروګرام سره مونږ راشو او مونږه دلته کې دا الیکشن یو سیاست دا د طریقې په ملکونو په طرز باندې مونږ کو په طریقې په ملکونو کې چې الیکشن صدر او وزیر اعظم اگر راضي خلکو ته خپل منشور پېښ کړي نه دا غسرس پروتوکولي نه وسرس گاډي نه وسرس نور د سکیورټي والے خلکې عام صدر وزیر اعظم په چوک کې ولاړ خلکو ته راضي خلکو ته خپل منشور پېښ کړي ان شاء الله ما هم آغاز هم دغه نه کړی دی او زما چې د منشور کم بنیادی تیم دی او کم مرکزی نقطه چې کوم ده نو هغه ما په خپل پوسټر باندې لیکلی ده او الحمدلله سو کوم چې ګوري کنه جوانان دي کام خلق دي هغه د دې نه متاثر کیږي او سمره چې نیوټرل اوټ ته د عام خلکو اوټ ته او خاموش کوم چې هوټ ته ان شاء الله هغه ما طرف تر روان دي
او ان شاء الله 19 دسمبر باندې به زما جیت چکم دینو یقیني د الله تعالی په فضل سره. نو نبی نسل د پاره تاسو یو چغه پورته کړی دا آیا تاسو سوای چې تاسو په دې دومره کمپاین نو منی تاسو زه تاسو خامخ رابطو منی خلک تاسو سره دي تاسو ته سمې سوسی کیږي آیا دا نوې نوجوان دغه چغه سره تاسو تر کم هدا پوری ملګری دي؟ الحمدلله ما ته ډیر زیاته پذیرایی ملاو شو او زه چې چرته زمونو اکثر ما خلک ودري زه پیژنم هم نه خو ما ته وایي چېره زه به تاله ووټ در کوم نو زه چې تپوس وکړم چېره ته ما ته ولې ووټ راکړې زه خامخا دا تپوس کوم چېره یو کس ما ته وایي زه تا ته ووټ در کوم نو زه ته تپوس کوم چې ته ما ته ولې ووټ راکړې نو هغه هم دا خبره وکړي چېره ستا سوچ چې کوم دی نو دا زما خوښ دی او اصل کې زه دا الیکشن کې دا حصه اخیستل چې کوم دی دا زما یو میشن دی او دا میشن او دا جنگ زه دې نو آئندہ نسل دا پارو کوم زدا ویم چرا زټیک شو 70 سال دغه شان زمو په بدحالی کې زمو غتیر شو زمو اداري چې کم دینو دا هم چې کم دینو هغه شان دغه نشوي ډیولپ نشوي نورم داسې سہولیات دي شهريانو ته نشته دي زدا ویم چرا کم اس کم دی نوجوان نسل ته مونږ یو نوې سیاست ورکو دوی ته مونږه سہولیات ورکو دوی ته مونږه خې اډوکیشن ورکو خو صحت دوی ته مونږه ورکو او موږ دا خبره انشور کو چې زمونږ کم آئنده نسل له دار روان دی سره دی ته یو خپل ماحول خپل او صفا ماحول موږ دوی ته ورکو او دوی ته موږ دا اپورتونټیز دوی ته ملاو شي سره دی بغیر رشوت سپارښت نه په هر میدان کې دوی مخ کلاړ شي کاغذ سیاست میدان دی کاغذ نوکرو میدان دی کاغذ بزنس میدان دی نو موږ وایو چې دوی ته د یو سپا ماحول او سپا ارزه کې دوی ته اپورچونیټیز چې کوم دی نو دا میلاو شي. زیاتره کینډیډیټ داسې دي چې الیبا سیبو چې هغه د هغوی تعلیمي نظام هم کم دی او دومره تعلیم یافته هم نه دي هغه هم نن د میرشپ سیټ ته راوتی دي میدان ته راوتی دي الیکشن لړاوي تاسو څه وایي چې آیا د یو کینډیډیټ لپاره چې کوم دی د تعلیم ضرورت څومره دی او آیا کم حد پورې چې کوم دی نو هغه تعلیم پکار دی بعد دا غین هغه بیا داسې سټیپ اغسل پکار دی؟ نو دا هو ډیره د بدقسمتۍ خبره ده چې زمونږ په د ملک په سیاست باندې په هر لیول باندې د خاص خاندانونو قبضه ده او د سرمایدارو په قبضه ده. دغه سرمایدار که تعلیم یافته دی خو زه د ملک خوشقسمتي ده خو که دان پړم دی نو بیا هم دی دغه ته راځي بیا هم دی په سیاست کې لکه عیسالي دی الیکشنو ته ودرېږي. نو عموما سیاست خدای داسې شوبه ده چې دا د نورو شوبه جاتو ته چې کوم دی ګایډنس ورکوي د دې یو لیډرشپ رول دی. نو دلته په کار دی چې تعلیم یافته که خلک راشي او کم از کم هغه په دې خبره باندې پوهیږي چې را زما رولز بسې زما ریسپانسیبلټیز څه دي زما رول بسې او زه د کم پوسټ لپاره زه الیکشن لړاوم او د دې پوسټ دغه څه دي زما زه بس کوم او زما مقصد څه دی دا هم ډېر د افسوس خبره ده چې زموږ په صوبایي اسمبلی کې او په قومي اسمبلی کې هم داسې خلک ناست دي چې د هغوی کوالیفیکیشن د سره دغه برابر هم نه دی. د تحصیل میر چې کوم دا اوس الیکشن روان دی یا د ده چې کوم جواب دی یا ریسپانسیبلټیز دي نو تاسو که موږ وګورو دا خو یو ډېر زیات ذمہ دار پوسټ دی. دلته به ډی ایچ او به دلته ناست دي دلته به د سیکریټریانو سره به د انټریکشن یو ټول کمیونیکیشن چې کوم دی دا په انګلیش کې دی. اگر چې موږ وایو چې په کار چې دا په اردو کې وي خو بهرحال اوس دی په انګلیش کې نو دا به څنګه په دې پوهیږي دی به بجټ به دی څنګه پرس کړه ته چا بجټ پیش کو دی به هغه ګوري څنګه دی به په هغې کې خپل د هغې کې به ترامیم دی څنګه کوي نو دا خو ډیر یو مشکل کار دی. نو زه دا ویم چې دا به زموږ بدقسمتي دی چې بیا ان پڑھ خلک هم دې لاین ته راځي. زه دا ویم چې چونکې دلته ټول هر څه کورسپونډنس چې دی نو دا په انګلیش کې دی او د دې لپاره د دغه جدید تعلیم چې کوم دی نو دا هم پکار دی. نو الحمدلله زه یو داسې امیدوار یم دې خلکو ته چې زما الحمدلله یو اسلامی تربیت هم شوی دی زما تعلق چونکه جمعه اسلامی سره دی نو دغه یو سوچ او فکر هم زما شته او د دې نه علاوه زما جدید تعلیم هم زه پی ایچ ڈی سکالر یم بنیادی په منیجمنٹ باندې زما ایجوکیشن په منیجمنٹ باندې دی. نو زه دا ویم چې زه به انشاءالله په بهتر انداز کې دا تحصیل وچلوم او د تحصیل ته به زه یو نوی رخ ورکم او دا به مونږ انشاءالله یو ډیولپ تحصیل چې کوم دی نو دا به انشاءالله د الله په فضل سره زه جوړوم. علی عباس صاحب تاسو ډېرې خوندورې خبرې وکړې او ستاسو خبرو کې ډېر وزن دی خو تر ته وایي که چېرې دا جیت الله دې وکړي چې دا جیت ستاسو په نصیب شو تاسو به دا خپل جیت خوشحالۍ په کومه طریقه منځئ؟
نو مون خو به ټول نه مخکې د الله تعالی شکر به ادا کوو، دوه رکعته نفل به کوو، او زه دا ویم چې د هغې نه بعد به اصل ازمایش به د هغې نه بعد زموږ شروع شي، او هغه به دی چېرې ما کومې وعدې وکړې، ما کوم منشور پیش کړو، نو زه به د الله نه دا سوال کوم چې یاره دا مونږ ډیلیور هم مونږ کړی شو، نو اصل ازمایش به زما د جیت نه بعد وي، او انشاءالله دې ته زه تیارم یم. زما سره الحمدلله یو ډیر بهترین ټیم دی چې په هغې کې ما سره پی ایچ ډی ډاکټران دي، را سره انجینیران دي، را سره ما سره د سکول استادان دي، را سره د یونیورسټي سټوډنټان دي، را سره عام مزدور کار خلک ما سره دي، نو انشاءالله د دوی په مدد سره به مونږ ډیلیور کوو به هم انشاءالله. ډیره مننه علی عباس صاحب، په اخیره کې په تلوتلو کې یو شارټ میسج او هغه د خپلې حلقې او د خپل کاټلنګ عوامو ته، کم عوام چې د کم عوامو چې تاسو یې رویو، د کم عوام نه چې تاسو د یو خم مارجن امید ساتئ، هغه عوام ته، هغه نوجوان نسل ته تاسو څه میسج ورکوئ؟ زه خو هغوی ته دا ویم چې دا 19 دسمبر چې کم دی، نو دا یو د بدلون ورځ ده، او که دوی وایي چې مونږ یو د صفا سیاست بنیاد مونږ ږدو، او مونږ وایو چې زمونږ دا تحصیل یو ماډرن تحصیل دا دی، یو ډیولپ تحصیل، نو په کار دی چې دوی زما ملګرتیا وکړي، او زه نوجوانانو ته خصوصا دا خبره کوم چې که دوی دا غواړي چې مونږ ته د ښه تعلیمي اپرچونیټیز مونږ ته په دې تحصیل کې میلاو شي، او مونږ ته د لوبو میدانونه یې، مونږ ته د یو صفا ماحول، نو په کار دا دی چې دوی زما ملګرتیا وکړي، او زما چغه چې کوم ده، او زما آواز چې کوم دی، دا د بدلون آواز دی، او دا د روایتي کلچر، دا سرمایدارانه کلچر چې کوم دی، او چې دا په دې زموږ په دې سیاست باندې قابض دي، دا کم خلک، دا سرمایدار خلک، مونږ وایو چې دا مونږ د دې تحصیل نه کم از کم د دې تحصیل نه مونږ اوټ کو، او په دې تحصیل کې د یو صفا سیاست بنیاد مونږ کیدو. ډیره مننه جګرانو کتونکو، تاسو د علی عباس صاحب خبرې ترې واورېدلې، د هغوی منشور هم تاسو واورېدو، د هغه خیالات هم تاسو واورېدو. ظاهره خبره ده نوی دی، نوجوان دی، او په دې وخت کې تعلیم یافته دی، او یو ډیر پوهه لري، یو ډیر عقل لري، د خبرې هنر لري. دې نه علاوه د زموږ په معاشره کې چې کوم دی، زموږ لپاره د دغه شانتې تعلیم یافته او د دغه شانتې خلکو ضرورت دی چې زما را روان نسل ته یو نوی میسج جوړ کړي، زما د نسل لپاره یو نوی لار وباسي. قدر مونږ عزتمندو، مونږ به هم دا دوا کوو، تاسو به هم دا دوا کوئ، او زموږ دوا دا ده چې الله تعالی دې علی عباس صاحب چې په کوم سیټ ولاړ دی، الله دې چې کوم دی په دې باندې سرخ روږي، او الله تعالی دې کامیابی د دوی ترلاسه کړي، چې زموږ د کاټلنګ لپاره، زموږ د را روان نسل لپاره، او زموږ د هغه تعلیمي نظام چې کوم زموږ نه ګړبړ دی، کوم یو غلط طرف ته روان دی، چې هغه یو ښکلي طرف ته راشي. قدر مونږ عزتمندو، امید لرم چې دا خبرې به ستاسو خوښې شوي. یاد ساتئ چې په 19 تاریخ باندې ترازو نه ښه دا بالکل مه هېروئ. تر بل پروګرام پورې ملک سلطان نور کی اجازت، د الله په امان.